سلامونه ستوري مشایله آریانا و آریانا نیوز خدا شپکو بچو خبری ټول گتا خراب لاست نن دوشنبه د 1402 هجری مریض کال د لندیا قوس شلمنی ټاپ په پیل کې د څو مهمو خبرونو سره د نجونو د زده کړو په اړه د اسلامي امارت ویشلی نظر ریچارډ بنټ وایي اسلامي امارت چارواکي د نجونو پر زده کړو د بندیز په اړه واحد نظر نه لري. د طالبانو یووالی د دوی یو ځواک دی ځکه دوی یووالی ډېر مهم ګڼي، خو د پوهنې په برخه کې زه فکر نه کوم چې دوی دې یووالی ولري. موږ په ځینو څرګندونو کې دا توپیر لیدلی دی. د ملګرو ملتونو د سیاسي دفتر له مرستیال سره لیدنه په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر رئیس د ملګرو ملتونو د سیاسي دفتر له رئیس سره لیدلی دي. موږ په بروکسل کې د افغانستان په اړه غونډه درلوده چې د افغانستان له اقتصاد سره څه ډول چلند وکړو او څومره وخت به ونیسي. اوس د دې وخت دی چې خپلې هڅې دوه برابره کړو. په غزه کې د جګړې دوام، حماس وایي د ښکېلاک د پای ته رسېدو وخت رارسېدلی. او د شبرغان مزار شریف د ګازو نل لیکي غزولو د چارو شټک بهیر. مسؤلین وایي د شبرغان مزار شریف د ګازو نل لیکي د غزولو کار به له ټاکل شوې نېټې مخکې پای ته ورسېږي. زه نور عرفان یم، اوس هم بشپړ خبرونه. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا ځانګړی راپور ورکوونکی وایي د اسلامي امارت چارواکي د نجونو پر تعلیم د بندیز په اړه موافق نه دي. په افغانستان کې د ښځو بشري حقونو لپاره د امریکا ځانګړی استازی هم ویلي چې په افغانستان کې د نجونو او ښځو پر زده کړو بندیز دیني نه بلکې سیاسي مسله ده. خو اسلامي امارت تل دا ډول ادعاوې رد کړي او ویلي دي چې په افغانستان کې د ښځو او نجونو حقوق د اسلامي شریعت په چوکاټ کې خوندي دي. نور حال په دې رپورټ کې. Welcome everyone. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو د شورا ځانګړي راپور ورکوونکي د دوهې په غونډه کې وویل چې د اسلامي امارت چارواکي یو واحد نظر لري، خو د ښځو د تعلیم په اړه د نظر اختلاف لري. ریچارډ بینټ د لوړو زده کړو وزارت د پخواني وزیر سره خپلې لیدنې ته په اشاره سره وایي چې دغه چارواکي په پوهنتونونو کې د نجونو لپاره په جلا ټولګیو کې د زده کړو د زمینې د برابرولو خبره کړې وه، خو څو میاشتې وروسته له دندې لرې شو. Universal Declaration of Human Rights. د طالبانو یووالی د دوی یو ځواک دی ځکه دوی یووالی ډېر مهم ګڼي، خو د پوهنې په برخه کې زه فکر نه کوم چې دوی دې یووالی ولري. موږ په ځینو څرګندونو کې دا توپیر لیدلی دی. د افغانستان د ښځو بشري حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي هم په دې غونډه کې وویل چې د ښځو په اړه د اسلامي امارت سیاستونه هیڅ مذهبي او اقتصادي بنسټ نه لري. رینا میری د ښځو د تعلیم، کار، سفر او سیاسي ګډون په اړه لګول شوو محدودیتونو باندې د نیوکې ترڅنګ وایي دغه محدودیتونه هیڅ اقتصادي بنسټ نه لري او د ملګرو ملتونو د ارزونې پر بنسټ په افغانستان کې د ښځو د بیکارۍ له امله یو میلیارد ډالر زیان اوښتی دی. عاید کم شوی او د کار بندیز او د ښځو زده کړه په کورنیو باندې ویجاړ اون کې اغیزه لري. زه له دوی سره د دې مسئلو او احکام په اړه خبرې کوم چې دوی د 50 او 80 ترمنځ صادر کړي چې په مختلفو کچو د ښځو حقونو یې تر پښو لاندې کړي دي. زه فکر نه کوم چې دا اقتصادي اساس ولري، ځکه چې موږ او ملګري ملتونه اټکل کوي چې افغانستان تر یو میلیارد ډالرو زیات عاید له لاسه ورکړی او دا په حقیقت کې افغانستان لپاره ویجاړونکی دی. میرمن امیری په دې ټینګار سره چې د ښځو پر زده کړو او کار بندیز هیڅ دینی بنسټ نه لري وویل چې د نړۍ 500 هیوادونو د اسلامي سازمان په غونډه کې ویلي چې د ښځو پر زده کړو او کار بندیز له اسلامي لارښوونو سره په ټکر کې دی. زه هیڅ فکر نه کوم چې دا له دین سره هیڅ تړاو نه لري. ما مخکې په جده کې د ښځو د اسلامي همکاریو د سازمان په کانفرنس کې چې 15 هیوادونو ګډون کړی و وویل چې دا د اسلام د سپیڅلي دین خلاف دی، دا سیاست دی. خو اسلامي امارت وایي چې د ښځو حقوق د شرعي احکامو په چوکاټ کې تامین شوي او په داخلي چارو کې بهرنۍ لاسوهنې ته اجازه نه ورکوي. ولې باید یادواري وکړم چې افغانستان حقوق بشر در افغانستان تامین است، حقوق که برای افغانا از طرف شریعت اسلامی و اسلام داده شده و در ایجا تعریف و ارزش داره در افغانستان برای مردم افغانستان مهم است، او برشان داده شده. زندگی حق مهم مردم است. الحمدلله با وجود امنیت
زندگی مردم تأمین شده. قبلا با کشتار مواجه بودند، با بمبار مواجه بودند، اکنون در امن هستند. په دې کتنه کې چې د ګډې راتلونکې د جوړولو تر شوار لاندې په دوحه کې جوړه شوې وه، افغان مدني فعالانو په افغانستان کې د بشري حقونو په ځانګړي ډول د ښځو او نجونو د وضعیت په اړه خبرې وکړې او د افغان نجونو او ښځو د تعلیم پر اهمیت یې ټینګار وکړ. بلخوا په قطر کې د اسلامي امارات د سیاسي دفتر رئیس د ملګرو ملتونو د سیاسي دفتر له مرستیال او مل پلاوي سره کابل کې کتلي. سایل شاین ویلي چې په دې کتنو کې د افغانستان پر روان وضعیت، په نشه یي توکو د روږدو کسانو د درملنې، د بزګرانو لپاره د کوکنارو د کښت د بدیل پروژې، د بشري مرستو او تعامل پر اهمیت خبرې شوي. له بلې خوا د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو غونډه نن پیلېږي. په کابل کې د یونامال سیاسي مرستیال سره د اسلامي امارت د سیاسي دفتر د رئیس لیدنه. د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سهیل شاهین په ایکس پاڼه لیکلي چې په دې ناسته کې د افغانستان پر روان وضعیت، په نشه یي توکو د روغدو کسانو د درملنې، بزګرانو لپاره د کوکنارو د کښت د بدیل پروژې، د بشري مرستو او د تعامل پر اهمیت خبرې وشوې. بلخوا د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال وایي د افغانستان د اقتصادي ستونزو د هوارولو لپاره باید اساسي ګامونه پورته شي او عوامل یې باید په ژوره توګه وڅېړل شي. موږ په بروکسل کې د افغانستان په اړه غونډه درلوده چې د افغانستان له اقتصاد سره څه ډول چلند وکړو او څومره وخت به ونیسي. اوس د دې وخت دی چې خپلې هڅې دوه برابره کړو او د خراب بشري وضعیت اصلي لامل په ګوته کړو چې پکې شخړې او د اقلیم بدلون شامل دي. اوس د دې وخت دی چې د ستونزو د حل لپاره شاته وګورو او ملګري ملتونه تر ډیره د دې مسلې په لټه کې دي او دا کار د ژمنو خلکو او د نړۍ د ټولو خلکو همکاري ته اړتیا لري. بلخوا د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غونډه به نن د تړلو دروازو تر شا جوړه شي. په دې غونډه کې به د ملګرو ملتونو د ځانګړي همغږي کوونکي لخوا د افغانستان د حالاتو وروستۍ ارزونه وشي. ما باید از این نشست ها هیچ نوع توقعی نداشته باشیم که برای ما این نشست ها بتواند مردم افغانستان را از این مشکلات نجات بدهد. با جز تباهی این نشست ها دیگر چیزی ندارد. له دې ټولو سره سره ملګرو ملتونو د 2023 کال لپاره د 6.5 میلیارد ډالرو مالی مرستې غوښتنه کړې تر څو په ټوله نړۍ کې د بحرانونو لخوا اغېزمن شوي میلیونونه خلکو اړتیاوې پوره کړي. د نورو ترڅنګ افغانستان، غزه، سودان او اوکراین وګړي ډېر زیانمن شوي دي. د مهاجرینو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت سرپرست وایي چې په کابل کې د ترکیې له سفیر سره یې لیدلي او په دغه ناسته کې په ترکیه کې د مهاجرینو په ستونزو د بندیانو په خلاصولو او ځینو نورو موضوعاتو یې خبرې کړي. په کابل کې د ترکیې سفیر هم ویلي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د پراختیا لپاره به خپلې هڅې کوي او زیاتوي چې په ترکیه کې د افغان مهاجرینو ستونزې کمې شوي او نورې اسانتیاوې به هم ورته برابرې شي. کابل کې د ترکیې سفیر وایي هیواد یې له افغانستان سره ښې او ژورې اړیکې لري. په ترکیه کې د افغان ډیپلوماتانو شتون او د حیاتونو تلل راتلل له افغانستان سره د ترکیې د ښې نیت څرګندونه کوي. د ترکیې پولیسو لخوا په ترکیه کې افغان مهاجرینو سره د ناسم چلند راپورونه کم شوي او که کوم ځای کې شکایت موجود وي هم موږ به یې په اړه اقدام وکړو. د مهاجرینو او راستنیدونکو چارو سرپرست په کابل کې د ترکیې له سفیر سره د لیدنې پر مهال د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو په پراختیا ترڅنګ د ترکیې سفیر ته ویلي چې په ترکیه کې د مهاجرینو موضوع ته هم باید د اسلامي اصولو له نظره وکتل شي او د غیر قانوني مهاجرینو قانوني کولو لپاره په کړنلاره کار وشي او افغانانو ته د کار، ویزې او نورې اسانتیاوې برابرې شي. وعده شوی چې دنه به بعد مو یو ګډ کمیسیون جوړوي په هغه کې به د افغانستان او د ترکیې ترمنځ ګډ کار کوي. یو کمیسیون به ټاکي نه زیات کسانات په یو محبس کې بندیان دي. د چارو پوهان بیا وایي چې د ترکیې په شمول ټولو هغه هیوادونو له افغان مهاجرینو سره ناسم چلند کړی چې افغان مهاجرین ورته پناه وړې ده. ترکیه یکی از کشورهایی هست که با ایجاد دیوار بین مرز ایران و ترکیه و همچنین اخراج اجباری مهاجرین افغان برخوردهای نامناسب و جدی را با مهاجرین افغان داشته است. کشورهای میزبان افغانها همیشه وعده و نویدهایی دادند اما آنچه که مفید تمام شود گامهای عملی است که باید برداشته شود. متاسفانه شعار و عمل کشور ترکیه با هم یکی نیست و مهاجرین دچار مشکلات فراوان در زمینه های اقتصادی،
اجتماعی صحی و نداشتن اسناد هویتی در ترکیه می باشند. ترکیه که د میشتو افغانانو د شمیرو په اړه دقیق معلومات نشته، خو خود 2013 کال د مخه د ملګرو ملتونو مهاجرینو عالی کمشنری اټکل دا و چې په دغه هیواد کې 140,000 افغان کډوالو سیږي. د کډوالو د ملاتړ ادارې ځینو کارکونکو هم رسنیو ته ویلي و چې له دې شمیرې سربیره 280,000 افغانان له اسنادو پرته په غیر قانوني ډول په ترکیه کې ژوند کوي. په وروستیو کلونو کې په ترکیه کې زرګونه افغانان د جایدادونو په اخیستلو په دغه هیواد کې ځانونو ته قانونی ډول د وسیدو شرایط برابر کړی دي. خود ترکیه حکومت تر اوسه د دغه سي افغانانو شمیري لاندې اعلان کړی. د روغتیا نړیوال سازمان په یو راپور کې ویلي چې د روان کال له پیل راهیسې په افغانستان کې د تنفسي ناروغیو له امله 2015 مړینې ثبت شوې دي. د راپور له مخې د دغو شمیرو 2.2% ماشومان او 15.9% ښځینه دي. د راپور له مخې د 2023 کال له جنورۍ راهیسې په ټول افغانستان کې د دغې ناروغۍ 1,213,202 پیښې ثبت شوې دي. د ترکیه د ښوونې او روزنې بنسټ چارواکي وایي دغه بنسټ غواړي په افغانستان کې خپلو فعالیتونو ته دوام ورکړي او د نویو ښوونکو د ګمارلو په حال کې دي. د پوهنې وزارت یو شمېر چارواکي وایي افغانستان له پوهنې پرته پرمختګ نشي کولی او دغه وزارت د پوهنې ودې ته ژمن دی. په کابل کې د ترکیې بنسټ د پوهنې د دارالعلوم د زده کوونکو د فراغت اتمه تحصیلي دوره د اسلامي امارت مسؤلین د ښوونکو د رخصتۍ د لمانځنې په مراسمو کې وایي چې کلونه کلونه جګړې د دې لامل شوې چې افغانستان د پوهنې په ډګر کې وروسته پاتې شي، خو اوس اسلامي امارت هڅه کوي چې په هیواد کې د پوهنې بهیر پراخ کړي. د اقتصاد وزارت د مرستیال په وینا افغانستان له ترکیې سره د ښه ګاونډیتوب او د کړکیچ د مخنیوي د پالیسۍ له مخې سیاسي او تعلیمي اړیکې غواړي او یو باثباته او پرمختللی افغانستان د علم او پوهې په برخه کې د ځوانانو هڅو ته اړتیا لري. آینده افغانستان، پیشرفت و ترقی و تعالی افغانستان ارتباط ارگانیک و سیستماتیک پیدا میکنه با نحوه زیست و فراگیری نسل جوان کشور ما. افغانستان توسط بازوان نسل جوان و پژوهشگر و دانش پژوه ما ساخته خواهد شد. بنابراین جوانان ما در ارتباط با فراگیری دانش لحظه نباید غفلت بکنه. د ترکی د خوانځیو او روزنې بنسټ چارواکي وایي دغه بنسټ غواړي په افغانستان کې خپلو فعالیتونو ته دوام ورکړي او دغه بنسټ د نوي ښوونکو د ګمارلو په حال کې دی. موږ د افغانستان د خلکو ترڅنګ ولاړ یو او په بیلابیلو حالاتو کې خپلو فعالیتونو ته دوام ورکوو. د افغانستان د پرمختګ لپاره زموږ ژمنتیا لا هم پر ځای ده. موږ په 250 هیوادونو کې 50,000 زده کوونکي لرو چې له دغه هیوادونو څخه افغانستان دی. موږ سږ کال 10 تنه زده کوونکي فارغ شول دغه دارالعلوم څخه او دغه زده کوونکي به انشاءالله د لوړو زده کړو لپاره هم په افغانستان کې هم د افغانستان څخه بیرون زمینه به دوی ته مساعدیږي او انشاءالله د افغانستان او د افغانستان څخه د باندې خبرې لوړې زده کړې کوي. د پوهنې وزارت چارواکي له ترکیې غواړي چې په افغانستان کې د پوهنې په برخه کې خپل فعالیتونه پراخ کړي. له دوی نه مخواهش داده چې خپل دغه د تعلیم او تربیه په برخه کې چې له موږ سره همکاري کړي له هغې نه قدردانی کوو. له مشرتابو د ترکیې د حکومت نه مو خواست او هیله داده چې نور هم خپله همکاري زیاته کړي، له موږ سره د تعلیم او تربیه په برخه کې نور همکاري هم وکړي. د ترکیې د پوهنې بنسټ په داسې حال کې خپلو فارغانو د فراغت جشن جوړ کړ چې افغان نجونې لا هم د هلکانو په څیر ښوونځی او پوهنتونونو ته د تلو په تمه دي. فعلا می بود شاید به همین تعداد فارغای فعلا که 30 نفر هستیم 30 نفر دانش آموز دخترم می داشتیم، ولی فعلا نداریم متاسفانه. د افغانستان د ښځو لپاره کومه برخه د تعلیم ده ډیره مهمه ده، ځکه چې که ښځې نه وي اوس زموږ ښځې چې مریضانې چې دا به چیرته منګولو نارینه ډاکټر ته خو نه سو بولی. نو دا ډیره مهمه ده چې ښځو ته باید تعلیم زمینه برابره سي او زر تر زره دي سي.
د ترکیې خوانیز بنسټ په بیلابیلو ولایتونو کې فعالیت لري او د ډیرو خوانیزو مرکزونو ملاتړ کوي. د امر بالمعروف نهی عن المنکر وزارت مسؤلین وایي د اسلامي امارت مشرانو تحریم کول دوی له خپلو اهدافو څخه نشي لرې کولی. د دې وزارت د پالیسیو مرستیال په دې وزارت کې د عامه ذهنیت د فکري سمون په ادبي او فرهنګي غونډه کې د خبرو پر مهال د امریکا له لورې د اسلامي امارت د مشرانو په وړاندې د تحریمونو وضع کول وغندل او همداراز یې له نورو دولتي ارګانونو څخه د دې وزارت سره د همکارۍ غوښتنه وکړه. د امر بالمعروف نهی عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت لخوا د عامه اذهانو د فکري سمون تر عنوان لاندې ادبي او فرهنګي غونډه چې ګڼو چارواکو پکې ګډون کړی و. د دې وزارت مسؤلان وایي چې د اسلامي امارت د مشرانو په وړاندې د تحریمونو وضع کول دوی د خپلو اهدافو څخه نشي وروسته کولی. ښاغلی محمد فخر محمدي چې په دې ادبي غونډه کې خبرې کولې د اسلامي امارت د چارواکو په وړاندې د امریکا له لورې د تحریمونو وضع کول وغندل او همداراز یې له نورو دولتي ارګانونو څخه د دې وزارت سره د همکارۍ په برخه کې غوښتنه وکړه. لهذا منګه دغه بندیزونه دا په کلکه ټکو باندې غندو او دا وایو چې دا بندیزونه اسلامي امارت او وزارت امر بالمعروف د خپل اهدافو نه وروسته کولی نشي. امارت چې کوم اهداف دي مخکې و هغه اهداف به اوس هم وي، نو موږ یې په کلکه ټکو باندې غندو. د امر بالمعروف وزارت دا خپل رسالت ګڼي چې په ټولنه کې د معروفاتو په ټینګښت او د منکراتو په له منځه وړلو کې له هیڅ راز هلو ځلو شاته نشي او تل یې د خلکو خدمت ته مټې رانغښتې او د خلکو په اصلاح په افغانستان کې اسلامي نظام او د اسلامي ارزښتونو په ټینګښت یې اهتمام کړی دی. دا په داسې حال کې ده چې په کابل کې د خصوصي سکتور د یو شمېر ټولنې غړي بیا د امریکا له لورې د امر بالمعروف نهی عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت سرپرست په وړاندې د تحریمونو وضع کول غندي او همداراز له دې وزارت څخه د ملاتړ ډاډ ورکوي. تطبیح میکنیم و از این عمل کرد دنیا ما ناراضی هستیم و این بر ما بر مسلمان ها قدر مهم نیست که اونا چی تصمیم میگیرند. سر تا سر افغانستان گرفته نهایت ما حمایت خود ایران بکنیم و همیشه در کنار امارت اسلامی یک بازوی اقتصادی هستیم که الحمدلله امیرالمومنین حفظ الله ما مردم از مجاهدین اقتصادی خود دانسته و همیشه در مشکلات ما وقتاً فوقتاً بررسی می‌کند. په همدې حال کې د افغانستان د ازموینې ملي ادارې رئیس چې په دې ادبي غونډه کې خبرې کولې زیاته کړه چې د افغانستان د وروسته پاتې والي عمده لامل د عصري علومو په برخه کې کموالی دی. یو مشکل دا و چې په ډېرو برخو کې زموږ علمي کمی و. موږ په علمي میدان کې خودکفا نه وو. تاسی وګورئ د نورو هیوادونو سره افغانستان مقایسه کړئ، په نظامي ډګر کې مقایسه کړئ، په سیاسي ډګر کې مقایسه کړئ، په اقتصادي ډګر کې مقایسه کړئ، په هغه کمزورو او پاتې هیوادونو کې شماري. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د امریکا د خزانو وزارت له لورې د امر بالمعروف نهی عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت د سرپرست په وړاندې د تحریمونو وضع کولو یو شمېر غبرګونونه راپارولي دي. د ننګرهار د عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي په تورخم کې له شپږ نوي زره او اته سوه درې څلوېښت څخه د زیاتو رسنېدونکو کډوالو ناروغانو درملنه یې کړې. بلخوا تورخم کې د رسنېدونکو کډوالو د چارو مسؤلین د کډوالو لپاره په دغه پنډغالي کې د لا زیاتو اسانتیاو د رامنځته کېدو خبرې کوي. رسنه شوي کډوال بیا تورخم کې د روغتیا او نورو برخو له خدماتو خوښ دي، خو له حکومته د دایمي سرپناو لپاره د نمرو د ورکړې غوښتنه کوي. نور حال زموږ د همکار محمود نعیمي په دې رپورټ کې. د تورخم له لارې د راستنېدونکو کډوالو کورنیو په شمیر کې کموالی راغلی. د ننګرهار کډوالو چارو ریاست د تورخم مسؤلین وایي تر پخوا د راستنېدونکو کډوالو کورنیو شمیر کم شوی او دوی ورته د ډیورنډ کرښې ته څیرمه په صفري نقطه کې هم یو شمیر اسانتیاوې برابرې کړي دي. دوی دلته څنګه راوړي داسې یو صحنه دوی ته برابره شي لکه خپل کور ته چې دلته په خپل کور کې وي او دلته دا یوه ورځ یا دوه ورځې لپاره دلته دوی موږ سره پاتې کېدای شي او په کوز دفتر کې دوی لپاره موږ ځایم لرو، شپه ورکوو، مڼې ورکوو، ډوډۍ. په همدې حال کې د عمری کم مسؤلین وایي دغلته یې د راستنېدونکو کډوالو په پار لا زیاتې اسانتیاوې رامنځته کړي او هڅه کوي چې دغه پنډغالي کې دوه نیم زره کورنیو لپاره د موقت میشته کېدنې بشپړې اسانتیاوې رامنځته کړي. سړک د استوګنې شاید سړک د شي دوه زره دوه نیم زره کورنۍ په خیمه پکرو په دې کې شاید نوې کورونه جوړ کړو او شپږ برمې پکې والی دي. خو ډېر مجنون راتلل تقریبا یو ورځ باندې څوارلس زره کور راغلي، اوس درې سوه درې نیم سوه څلور سوه
نسی کورنی مزدان را بودی چی میشه دلتا بالاو بلخوا د ننګرهار د عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي په زیاته اندازه د تورخم له لارې راستنېدونکو کډوالو د لړۍ له پیل یې تورخم کې د خپلو روغتیایي ټیمونو په مرسته د 6,893 بېلابېل ډوله ناروغانو وړیا درملنه ترسره کړې. دوی همداراز په دغه مشغالې کې د 43 ماشومانو د زیږیدنې او 691 بیړنۍ ناروغانو درملنه یې هلته ناشونې وه لویو روغتیایي مرکزونو ته لیږدولې دي. تورخم عمري کم کې 6,893 ناروغان کتلې دي. 14,209 اسهالات ورته پیدا شوي او هغوې درملنه شوې ده. او یا د شري شکمن ناروغانو 112 د ډینګي شکمن ناروغانو 6,999 هغه ناروغانو چې د پوستکي په بېلابېلو ناروغیو باندې دوی اخته شوي او دوی ته دوا ورکول شوې ده. د عامې روغتیا ریاست د روغتیایي ټیمونو تر څنګ تورخم کې د سرې میاشتې او یو شمېر نورو نادولتي ادارو د روغتیایي ټیمونو له لوري هم راستنېدونکو کډوالو لپاره بېلابېل ډوله خدمتونه وړاندې شوي دي. ځایي خلک بیا تورخم کې له روغتیایي خدمتونو خوښ دي او زیاتوي چې حکومت یې ورته دایمي سرپناوي برابرې کړي. افغانستان تر واوښتلو موږ د افغانانو ډېر خوشحاله سو، خاص کر د حکومتي کسان نه چې موږ سره ډېر زیات اخلاص وکړو، موږ سره خپلې بسرې بار کړلې، اباکسینه موږ سره وچت کړې، موږ ډېر زیات خدمت وکړو. افغان خو ډېرې زیاتې ځکه په لاره په تکلیف کې شو، اغانې یخې دي او هغه کنه ډېرې زیاتې ناروغۍ دي، او موږ ډېر زیات خوشاله د دوی نه چې ډېر ښه خدمت یې زمونږ وکړه، ښه دغه زمونږ وکړله په دې کیم کې. دا په داسې حال کې ده چې تېره اونۍ د کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو سرپرست وزیر ننګرهار ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې وویل چې ډېر ژر به راستنېدونکو کډوالو لپاره د نمرو د ویش لړۍ پیل کړي او د دې تر څنګ به کډوالو ته کاري زمینی او د عصري او دیني زده کړو زمینه هم برابره کړي. د هرات لویدیز هرات ته ورګرځو. د هېواد په لویدیز کې د ترکیې د همغږۍ او انسجام دفتر په بادغیس کې د یتیمانو لپاره د ژوند اسانتیاوې برابرې کړي. د دغه دفتر مسؤلین وایي چې د دغه ولایت د یتیمخانې ودانۍ په اساسي ډول ورغول شوې او د یتیمو ماشومانو د اسانتیا لپاره لازمې اسانتیاوې برابرې شوې دي. د بادغیس ولایت د کار او ټولنیزو چارو ریاست چارواکي وایي چې د اوس لپاره یې د یتیمانو لپاره د اسانتیاوو د څښاک پاک اوبو او ځایونو په برخه کې د دوی ستونزې هوارې کړي چې اوس مهال په دغه یتیمخانه کې تر 500 زیات یتیمان ساتل کیږي. د دې ماشومانو په ژوند کې د امید څراغ یو ځل بیا روښانه کیږي ترڅو دوی د یوازیتوب او بې سرپرستۍ احساس ونه کړي. په دې ودانۍ کې چې په کافي اندازه اسانتیاوې لري، اوس یتیم او بې کوره ماشومان ښه ژوند کوي. د هېواد په لویدیځ کې د ترکیې د همغږۍ دفتر وایي لومړی د دغه یتیم خانې ودانۍ ترمیم شوې او بیا یې ټولې برخې په کافي امکاناتو سنبالې شوې دي. نیازمندترین قشر در جامعه یتیمان هستن. به خاطر این ما در پرورشگاه شروع کردیم کار اول اساسی ما، و غیر از این البته از بادغیس در فراه، نیمروز، در غور برنامه هم داشتیم، در هرات زیاد داریم، ولی هدف ما در حقیقت بیشتر رفتن به کش ولایت های دور از دست باشه. د دغه یتیم خانې ودانۍ په دې وروستیو کې ترمیم شوې او هره خونه یې په کافي امکاناتو سنباله شوې ده. د بادغیس د کار او ټولنیزو چارو ریاست وایي چې اوسمهال په دغه یتیم خانه کې 250 یتیمان ساتل کیږي. دغه اسانتیاو په لرلو سره کولی شي تر 150 پورې ماشومان دلته وساتي. ما فعلا 52 تا طفل یتیم به سرپرست دا در پرورشگاه یا دارالیتام بی بی حلیمه داریم که ما خوشبختانه مقام محترم وزارت کار اجتماعی تشکیل 150 طفل به ما اهدا فرمودن که هدایت دادن که شما 150 طفل به سرپرست رو میتونین جذب کنین. یتیم ماشومان اوس د ژوند اسانتیاو ته ښه لاسرسی لري. هغه کسان چې د جګړو په کلونو کې خپل مور او پلار له لاسه ورکړي دي، که څه هم د دې ماشومانو ژوند د مور او پلار له سیوري څخه لرې ستونزمن دی، مګر اوسنی چاپېریال ممکن د دې ماشومانو مزاج بدل کړي. در پدر مادر مشه شده اینجا ماندو بخاطر درس خواندن، بخاطر یک چیز یاد، بخاطر جامعه، بخاطر مردم کمک کنم. ما همه یک چیز بیاموزم، باز با دیگران بیاموزم. ما همی قلم و لباس زمستانی مثلا کرتی جمپر اینجا چیزا نداریم. لباسی مثلا همی لباسی عادی نداریم. دیگه قلم و کتابچه و ایتو چیزا هم ضرورت داریم. د ترکیه هیواد د انسجام او همغږۍ دفتر همکارۍ د لویدیځې حوزې په 15 ولایتونو کې دوام لري. دغه دفتر مسؤلین وایي چې په راتلونکي کې به د پوهنې، عامې روغتیا، کار او ټولنیزو برخو کې د دغو همکاریو اندازه زیاته شي. اقتصادي خبرونه. د افغانستان د ګازو د مدیریت مسؤلین وایي د شبرغان مزار شریف د ګازو د نل لیکې د غځولو کار په چټکۍ سره روان دی. د دغو چارواکو په وینا د دغې نل لیکې د جوړولو لګښت څه باندې 100 میلیونه افغانۍ اټکل شوی او کار به یې له ټاکلي وخت مخکې بشپړ شي. له بلې خوا د افغان ګاز چارواکي ټینګار کوي چې د دې نل لیکې ظرفیت د پخوا په پرتله 2 چنده زیات شوی دی.
د پایپ لاین د کار جریان د جوزجان بلخی ولوی پروژه چې غاز له جوزجان څخه د بلخ ولایت د سری فابریکې ته لیږدوي د دین لیکي د غزولو چارې چې سمو د وړاندې پیل شوې په جدي توګه روان دي او په نږدې راتلونکي کې به بشپړ شي. د افغان غاز شرکت مسولین وای د دغې نلیکې د جوړولو لګښت له ملي بودیجې څخه ورکړل شوی او د کورنیو انجینرانو لخوا پرمخ وړل کیږي. د دې پروژې دپاره د اسلامي عمارت دخوا څخه 1,000,000 افغانۍ په اوسني کال کې ورته تخصیص شوي. موږ په دې کال کې 16 کیلومتره پلاني کاری وو. موږ هلته د نل په توضیح کې او د ویلډنګ کاری په برخه کې 40 کیلومتره کار کړی دی چې دغه ټاکلې اندازې مو ډېر کار کړی دی. د دې پایپ لاین ټول اوږدوالی 94 کیلومتره دی او تر اوسه 40 کیلومتره کار بشپړ شوی دی. له بلې خوا د افغان ګاز رئیس وایي چې د دې نلیکې ظرفیت هم د پخوا په پرتله 2 برابره شوی دی. کله چې دا پروژه تکمیل شي موږ به وکولای شو چې په نورمال ډول باندې او په ښه ډول باندې بې له ضایعاتو او بې له مشکلاتو کودي برق ته ګاز ورسوو. د ګاز پر سوالو سره به کودي برخ دولتي شرکت وتوانیږي چې په کافي اندازه به کود تولید کړي او په کافي اندازه به هغه برخ تولید کړي. ای پروژه فعلا عملا با استاندارد ای پی آی پیش مروي. پرسونل مو کې میبینین اینجا فعالیت دارن، ولډینګ کارای ما اینا کلشان تحت نظر گروپ های متخصصینی که در جوزجان آمده بودن اینا بسیار ولدینکارای بسیار قوی و سرتیفیکیت های بین المللی دارن. په ورته وخت کې یو شمېر انجینران چې په دې پروژه کې په کار بوخت دي وایي چې تر ټاکلې نیټې به یې کارونه بشپړ شي. بسیار زیاد خوش هستم، احساس و خوشی میکنم که در وطن خود خدمت میکنم یک، و دیگهش ای است که بسیار امنیت است و می راحتی کار خود پیش میبریم. احساس خوشی میکنیم چون در وطن ما یک آرامی 100% آمدگی سابقه که ما در پاپلاین کار میکردیم بسیار زیاد با تکلیف بودیم، هر دقیقه از اینهای رنج میبردیم که خدایا ما کار میکنیم زحمت میکشیم اما هر دقیقه در ترس و لرز بودیم. د سیمه ایزو چارواکو د معلوماتو له مخې په جوزجان ولایت کې به د ګازو له 150 څاګانو څخه 650 متر مکعب ګاز استخراج شي. اوس هم د سبا ورځې د هوا حالات اټکل. خبرونه همدومره و تر بیا د لا پمان.